عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن ابن عباس رضي الله عنه قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بحائة من حيطان مكة بالمدينة سمع صوت إنسانين يعذبان في قبورهما فقال يعذبان وما يعذبان في كبير ثم قال بلى كان أحدهما لا يستبرئ من بوله وكان الآخر يمشي بالنميمة ثم دعا بجريدة فكسرها كسرتين فوضع على كل قبر منهما كسرة فقيل له يا رسول الله لما فعلت هذا قال لعله أن يخفف عنهما ما لم ييبسا. تیر جمعہ دا عذاب قبر یو سبب دا خود لیو چھے انسان وصیت دا معصیت کی دا گناہ کی اور آگئی یو مثال آگا معاشرہ کی اغداؤ چھے خلق با ویر کو د خپل مړی د پاره او بیا دا هغه او صاف به بیانول چې هغه په پاره کې موجود نه وو. هغه سلسله کې دا بل حدیث مالوس دی دا صحیح بخاری حدیث دی. په دې حدیث کې هم د عذاب قبر دوا اسباب ښودلي دي. دوا وجه دا سی دی دوا عمل دا سی دی چه اغا باعث گردی دا عذاب قبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل کل و اللہ دا سکول چاہتا بے دا غیب سا خبرو نو خودل دا غیب آغا یوسیز چه دا غیب تعلق دا رسول دا رسالت سرئی دا نبی دا نبوت سرئی نا اللہ آغا بازی سزو نقی دیتا امباو الغیب ہوئی دا نور مخلوق نپٹی لیکن اللہ اخبر رسول دخکارے کی پدے کے دجا سے جگڑا نیش طرح دمر را چی دیتا منگا علم غیب عطائی نو آئیو. قرآن مجید کے دیتا امباو الغیب ہوئی دا استرا سراسر غلط رہا علم غیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگوندے ورکڑے شے رہے فاغا عطائی رہے عطائی رہے انسان ٹول جندی دا محض یو چکر دے دروغ دی دے دا پارا چخپلا غلط عقیدہ ثابت کلی جی غلط عقیدہ دارا چے اللہ پیغمبر تا کل غیب خودلی دی فا عطائی طور دا محض یو چکر دے یو مغالطہ رہا. اصل خبر آغا لکم چه قرآن و حدیث دیگل دا چه اللہ خپل رسول تا دا غیب بعض خبرونا خودلی دی بعض مناظر آغا تا دا سی خودلی دی بعض مواقع چه آغا دا عام و انسانانو دا نظر نڈیر لی دی لکه دا جنت و جہنم مشاہدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلی دا معراج پوان دی دا دا عام و خلق و دا پارخ و بیشک یو غیب دی لیکن اللہ اخبر رسول دا دا مشاہدہ کلے دا گا کیا مشاہدہ تفصیلی ہو نہیں دا کم حدیث سے منگو آئیو پائے کہ دا عذاب قبر مشاہدہ سترگو باندے یو پٹ سیز لیدل دیتا اصطلاح کے مشاہدہ ہوئی صوفیہ دیتا کشف ہوئی دیو پٹ سیز خکارکی دل انکشاف فرق پدوارو کے بیادہ دے چے دا پیغمبر مشاہدہ صحیح بھی او دیو صوفی یا دا بزر کشف غلطے دے ہمش مگدانو آئیتی نکی کی بے شک
لیکن پائے کہ 99% غلط احتمال لے دنبی مشاہدہ کے احتمال دا غلطے نشتا اغا 100% درست بھی پدے وجہ قیدہ دارا چے چاہتا دے یو خبر کشفوشی بالفرض خکارک لیشی ورطا من جانب اللہ نحاغا با پاگی خپل کشف تر حاغی عمل لکی ترگمے چاہتا دا قرآن و دا سنت دا حصول برابر نہیں یعنی کشف شرعی حجت مرے لنڈا خبرہ دا فقہا ہو دا غدا دارنگی دیل میں کلام والا ہو چھے کشف شرعی دلیل نرے ایک دا غلط احتمال کی دیش دبار کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا مشاہدہ کلشے دا کدرہ شانتے مشاہدہ زوتو قبل فرض زمونگا انبیاء دیو زمونگا سترگے غلطی کولش دارنگے دا ہم یقین کے ریشی چاہ کشف دا شیطان دا طرف ہی پدے وجہ مونگا دا چاہ بارے کے دا فیصلہ نہیں شکو رہے چاہ فلان کی بزرگ فلان کے لیدر ہو چاہ عذاب ورکو اصل کے دا خلق دا نبوت مقام غردی دیرے دا سے خبری دی بازار کے ننگر دیا گا کہ پلان کی دے کہ پلان کی دے عذاب ورکو لے شہدہ کے دے شہدہ کے دے تو دے کشف سشری حیثیت نشتا تو دے شادہ دا آگے خلق و لاس دے چاہ خلق دے دن نبر گشت گئی یہودیان و لاسی دے شادہ تو دے شادہ نصارہ و لاسی ہری و سڑے خبلا مشاہدات دا نبی دا مشاہدے ہوندے گنی دا بنیادی غلطی دا پدے وجہ دینا اخیار ایدل پکار دی دا خپل کشف پا بنیاد باندے بعد خلق در اغجن خبر خوری گی چی پدے تیر کال کے دمر خلق ملوے مسلمانان اور ٹول جہنمیان دی دا دا کشف پا بنیاد خلق در اغوئی ستا کشف شرعی دلیل ندے حجت نہ رہے پدے وجہ یو مسلمان تے جہنمی ویل دا ڈیلوے جو رد دے تدے مقصد صرف دائے چھے مسلمانانوں کے پراپیگنڈا ہوشی چھے دے دور کسو مسلمان نشتا بس قسمتین زمان خلق ہر آغا سیز خپلی چھے آغا ناشنا لگی دی دخ تبار کے ایف مشاہدہ در رسول کے و مشاہدہ دے عام انسان کے فرق ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حائد تننوت رہے حائد تیر جمم منگویلے ہو یو آگا چار دیواری دا چاگا دا یو انسان دا جہداد حد بندی گئی موچھ ورد دیوال وائیو شپول ورد وائیو کیر ورد وائیو آگے تو ہی حائد چونکہ آگا دا آگے زینہ احاطہ کلی سکا ورد حائد ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حائط طور داخل شو آگے حائط کے دنس قبرنو یعنی یو زی چار دیواری دا چاہ حد بندی دا پاگے حد بند ہے کہ سقبرنو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو خود لیشو چی دے قبرنو کے اللہ عذاب ور گئی اور دا منی معذب دی چونکہ آفا نبی دے داغلی دل چکل دا اللہ دے طرف نہیں نوا دوکا نو پوری دکا فرق راوستل پکار دی چیو عام انسان دا غیب مشاہدو کی آیا دیکھ دا غلطے امکان نہ بلکہ یقین اشتا ہو کنی اشترے مدلتا ہے کہ یو سرے و دروغ ہوئی یا و شیطان اگر یو سرے خودلی چی دا عذاب ورکولیش آگے پا بنیاد بانے خلق فتوے لگول شروع کی بداملے شروع کی پا نبی اور غیر نبی کے لگ فرق کوئے یو سرین ان مشاہدکین یقین دارے دا خبر بارے کے چھتے غلط شید لی دے توڑ عالم دے طرف تروان شی بیا پا نبی اور پا غیر نبی کے
عام انسان کی فرق نہ گئی آغا اولیدل دا آغا مشاہدات اللہ دا طرف نہ دا اولیدل آغا چلیل عذاب ورکولی جو عذبان فی القبر دے دے نمون آغا دلیل بہم نسو چی اللہ پا دے قبرنوں کے عذاب ورگئی سزا ورگئی پا دے قبرنوں کے ورگئی نعمت کے ورگئی ام پا دے قبرنوں کے ورگئی پا دے کے رچاس کبیر قول پسے مدہ چی فلانی وئی فلانی وئی فلانی وئی اے ضرورت نشترے دا رے تعلق غیب سر رہے مونگا کہ یو قبر پرانزو نو پائے کہ مونگا سا عذاب یا نعمت نشلی دے لیکن دا اللہ رسول دا غیب بارے کی خبر ورکڑ دے پدے وجہ زمونگ پاگے ایمان دے آگے تعویلات ہے اس حاجت نشت رہے کم چلیو جماعت رائے دا چلا قبر مثالی دے و فلان دے و فلان دے ضرورت دی سزنو دا نشت اجمالی ایمان کافی دے پدے ایمان دے چلا قبر کے اللہ عذابم ورکی قبر کے اللہ نعمت سمور گئی سنگور گئی پاگے ملے پوئے گی تجھے ملش نخفلہ و پوئے جی سنگ عذاب ورگولی تجھے ملش نخفلہ و پوئے جی سنگ نعمت ورگولی دیکھے دا کود کوریت ساجت نشتہ دے ایمان پدے رغ اجمالی کافی دے عذاب ورگولی شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا عذاب خبلستر گوانی بلی تھا وے فرمائل دے دو قبرنوں کے اللہ عذاب ورگئی وما یعذبانی فی کبیرہ سبلا لویا گناہ نشترے کہ اللہ گندے پاگے عذاب ورگئی یو دو گناہ ہونے دی دا اللہ پنیز غلوی دی لیکن خلق غصبک گنی وارے گنی دا عذاب باعث اغر ہے یہ دو دا سے اعمال لی چی دا خلق پنیز اگو آڑا گناہ ہونے دی بلکہ دا باز پنیز اڑا گناہ نہ دے اللہ اگا عذاب سبب گرزو لدے نوے فرمائل دا یو کس دا بزان دا وڑو بولو نا نبچ کو یعنی انسان چی ہو گئے کہ وڑا بول گئی دا اگا دا پارس اصول پگار دی دا اللہ و دا اگر رسول چی منگتا کم قواعد و ضوابط خودلی دی جن تیرولو دا پارا پہے کہ دا گا ہم معلوم دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پیشاب سنگ گول دا جدا چی زمان خلق دے طرف تا التفات لگئی گوری نا اس کو اکثر و بیشتر کورنوں کے جماعتنوں کے وجروں کے واشروم باتروم یا ٹائلٹ جوڑکڑے شہر ہے و بیاہم اکثر و بیشتر انسان تا بہر حاجت پیچ اغیر اپارا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داوا چکل اب آگا دیکھ کار دا پارا تنو ابعاد فی المذہب دیر لرے بد دالارو کسو کے ناصل سڑک پغارا کے ناصل شپور پغارا کے ناصل دار سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف دا بد اخلاقی دا خلق کوئی اینا پا خبر آوان دے دے دو سو ازال اپنے ہوئے کہ جدی دے پیشاب مکوا دے ویسے چل لے لتا نکم تا کلمہ ویلی دا دا محمد الرسول اللہ اگر مقصد دارے چاہے رسول ما تسویلی دی اسا آگر کلی دی اگر دا ما دا پارا واجب لیتے باری دا کمال لنے دا عادت لنے کے ختم گئے البتہ کہ یہ دا سے زیوی چلتا انسان پٹ کے ناستے شی نکی دی دا چھے گو رکن زیادہ نو علتہ کے گن بفروتی یو خواہ دا مسلمانان دعوی دا مضمون بلی کی چھے بنی الاسلام والا نظافہ دا اسلام بنیاد پا صفائے باندرے پا سترائے باندرے اور بل دے چھے گو رکن دی حس زیو پاک نہیں کم دے چھے گو رکن چاہ پیشاب گلی عجیب و غریب خلق ہوئے پل دین نو واقف ندی اسلام ندی واقف چھے اسلام ماتس ہوئی اب آدھا فی المذہب بیر لڑے بس بیائے کے داغی عادت داؤ پھر جی مماوے لیو چلا تستقبل القبلت ولا تستدبیروہا قبلت و شاکے ہم نا مخے و ہم نا
شمال ته جنوب ته مخه نو بیا داو چې ځان به تر هغې پورې نخ کار کو تر کې نه چې به ځمکې ته نو نږدې شوی تا کوم عادت چې زموږ د خلکو دی ولاړه باندې دان کولو کې بیا کېنی دا خلاف سنت دی دا د نبی معصوم صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده هغه دا چې بې شک کلووالې به یې په ولاړه وکړو لیکن بے پردکو بے ځان ار هغې چې دی به ځمکې ته نږدې شو زموږ د خلکو عمل کې دا نشته دا ورته ګپ لګي قرآن مجید صاف فرمائے لی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر یو سڑے چې دا اللہ ایمانی او دا قیامت پر ورځ ایمان وي دا دو بنیادونه دي نو دا هغه د پاره د پیغمبر عمل نمونه ده که سړی مفهوم مخالف معتبر کی نو څه وایي یو سړی چې د پیغمبر عمل نمونه نه ګرځي نو دی نه په الله ایمان لري او نه قیامت ایمان ایمان لري دته مفهوم مخالف وو امام شافعی پنځ دا معتبر دی یعنی هغه مفهوم مخالف له اعتبار ورکړي بارکیس دیتا خیال سادل بگار دی بیا چې به فارغ شو او دا مونږ چې وینو لارو کوڅو کې او سړی او دس بوچئ دا د نبی اسلام طریقه نه ده دا هغې طریقه په ناستې ده او دس اچولو ده او که ویل فرض چېرته حاجت پېښ شوی ده یو طرف ته ولاړ دی په داسې طریقه چې څوک پرې نه پوهېږي چې دی څه کوي دلته لوی لوی خلک ځان ته وایي سړی حیران شي د لا کلي د یو سر نه بل سر ته به روان وي او دس وچوي عجیب و غریب کار دی څوک به ګپ لګي او دس پوچوي دا ټول غیر شرعي طریقې دي اسلام د دې روادار نه دی دا عدم تنزه دی د بول نه باید سړی واړه بول کوي نه هغه ساس کېږي هغې د پاره فقهاء کرام نور لیزا قدوری وغیرہ لیکلی دي چې یو ځمکه سخته وي نو په کار دا چې انسان ځان ته ځمکه نرمه کړي دې لپاره چې رشاش البول د بولو ساس کې دته نراض دي بعضې خلک دا هر څه کوي لیکن اودس نه وچوي کم سړی چې اودس نه وچوي نو هغه مونځ نه کوي ښکاره خبره نو هغه اکثر جامې ګندې کته ورته مونځ نه کوي جامې مې ګند لري دا په نور څه نه وي ګنده دا په دې ګندۍ چې هغه د وړو بول نه ځان لري ساتلې دې تفصیل نه ورته پوه شوې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عذاب قبر بنیادی سی څه شی ښودلې ځان د بولو نه نه بچ کول خدا بنیاد دې د مونځ د نه کول یعنی یو سړی چې ځان بول نه نه بچ کوي نو مقصد دا هغې دا دی چې دی مونځ ګزار نه دی یو سړی چې مونځ نه کوي الله بدله عذاب ضرور ورکوي دویم څیز چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ناغه نمیمه ده نن میم میم دې ته وایي چې یو سړی د چا نه څه غلطه خبره د چا په باره کې واوري نو دی لړ شي او خبره هغه ته وکړي چې پلانی داسې ویل دې ته اردو کې لگائی بجائی ہوئی عام خلق دیر چغلی ہوئی دا دا دیر و خلق و نن دیر پسندیدہ مشغلہ دا حال نائے دا دا عذاب قبر بنیاد دا یو سڑے چی دانتا انسان ہوئی مسلمان ہوئی او پختون ہوئی دانتا اغلا پکار داری چی چا کم مجلس کے کم غلط خبر کلی دا اغلا دیال تفریق دی تارے بار نہ خوری کم یو سړی چې دا حرکت کوي نو حدیث کرا دی لا یدخل الجنة نمامن تاثیر تا نمام ہوئی اوہ جنت تا دخول اولی سر نداخلی یعنی دا دا عذاب باعث خودے دے لیکن قیامت پر از بم اللہ دل سزا اور گئی ادا کئی خلق یو سڑے ماں بسے کنزلو کی پختنوں کے اگی سے مشہور دا چی یو سڑی کنزل کرو چا بسے نا بل لن نا سڑی تے ہوئے چھ پلان کی خدا سے دا سوئے نا خو اخیارو
یو سو شڑکے وہ چی تارا تا پا مخو کل آخورا تا پی شاگلو بن دا نمم دے دا دیرو خلقو مشغلہ دنو چی پلانکی خونن دا سے گولا پلانکی در پزے دا سے پلانی دا سے دا گناہ کبیرہ دے لوی گناہ دے دا یعنی دا توبے دا اسطلو نا بغیر اللہ دا نماف دے گناہ کبیرہ آگے تو ہوئی چی پاگے دا عذاب وادی اور دا توبے نا بغیر اللہ دا غیر دا ماف کولو قیدر نا مقرر کرے دا دو اسبابو یو بارکیو فرمائل دیو لا اللہ عذاب ذکر ورکی چی دبو وارو بول دا غیر نزال نبج کو اور دا بل کان یمشی بن نمیمہ دبو چغلے کولے دیو مجلس یو غلط خبر آخل بل دے کوا دبل آخل بل دے کوا زمین دا خلقم مزاج دارے چی دیخ پل معاملہ پل رب سر نسمائی دیر خلق و مخی خپل زان سمول غاری پریوہ چگلے وانے دیر خپش دا چاپا چگلے خفا گیدل نہیں دی بگار یو سڑے دے یو مسلمان پا غیر موجود گئے دا آغا آغا عیب بیانی چا آغا پاگی کی نشتا دیر خفا کی گی نا دا کم سڑے چا دا کار گئی آغا خپل نیک عمل دے بل لور گئی دا پتہ وہ قیامت کی لگی گی دنیا کے دے پتہ نہ لگی حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی غریب فقیر و مسکین سوک دے صحابہ کرام فرمائی اصلے غریبی جا سر پیسی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دغنے آدم غریب و فقیر اصل مانو کے اگر ہیں چاگر دیر نیک عمل گلی لیکن ذرا بہادا و شتا بہادا سو کی بے گناہ وحل رہے چاہتے اس بے سکنزل کلی رہی چاہ مال خوڑ لے رہے چاہ غیبت کل رہے چاہ چغلی کل رہے آگین گناہوں نے نہیں معاف کلی قیامت تو رس چیشی نا ٹول و پدر اچھم بلچ تا قیامت منم ان پر اے وجہ باندے چیو انسان بے بس رہے رہے ولی خفکی گیا یو رز دا عدل و دا انصاف شتا دے اللہ با ہر یو مجرم دا انصاف کٹڑا کیو دے حال تو اپت ہو لگی گی چکم خلق چاپسی سوئی واقعی آغا شانت دے او کن دے کم خلق چی پدر آچم بلشی ناری با اوئی خپل خپل چی رب دا ماسر ادا کرے بل بوئی دا کرے بل بوئی دا کرے پا رزبان انسان سر پیسے میسی نشتا آگا نیک عمل لکم چھ دکل دے نو سمر سمرہ چھ دے بقایا دار دے آگا مر نیکے بازنہ کٹوتی کی آگا مظلومہ علیہ اللہ ورکی کہ پدے اخلاص چھ خٹی کی دا کہ اخلاص نشو نو داغی گناہ پتنا سب با اللہ داغی گناہوں نہ راکھ لیو پدر ورد بھی دا غریب دے یو سڑے ماں پتے خبری گئی دوسا وزلہ خودی ہوگی اس پروانی تا پسی گئی دو سو ازلہ خودی گئی عجیب و غریب ذہن خلق جو کردے یو سڑے یوم آخرت منی اگر چاہتا خبر نو لے رہی اگر حدیث کے راضی سیدنا موسیٰ علیہ السلام یو ذل دعا کولا اللہ نا چیہ اللہ دا خلق ماں بسے دیر خبری گئی دا خلے خمان والا ہے چو خلے بندش اگر تو فرمائل زمان بخلوق دے ماں پیدا کردی زیخ لیتا زان ناوڑا نسانے والے والا یعنی قیامت رزد دے رہ پارا اللہ بے حساب کئی بدے باندے دا موائے چھ مائے خبروں کل ہوا کی تحلیل چھو ہم دا خبر و قیامت کے اللہ بدے حساب کتاب دے دیو سرے کاغت دغشان چگلی گلی دغشان غیبت اگلی دغشان دروغی پچاوی لی دا آغا نیک عمل دا آغا سڑی پا کار براش چاسر چدا ظلم کلش پا دیو جا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا آغا سڑے غریب دے اس کلے چتا عذاب کے سوکوئے نصب کے یا ستا یقین وی یا گمان وی ستا چدا سڑے تکلیف کرے سو کمزو
نو زمون خو عادت داره چې مونږ یو سړی وګینو چې ټپه کې وخوړ نو مونږ به خاندو بدتیسی ښکارو. یو سړی د وای نه راوغورځېږي ګاډي نه راوغورځېږي. زمونږ تربیت داسې شوی دی بنیاد نه، زمونږ معاشره دغه شان ده چې مونږ کې همدردي نشته. جز البته مذاق وړاول له مونږ ښه تکړه یو، لیکن زمونږ پیغمبر چونکه رحمت للعالمین دی هغه دا حرکات نه کوي. نن کې یو سړی د یو مړي په باره کې خبر شي چې د هغه نه تختې د پاسه څه ګند تللی دی، نو د کار به صحیح هغه ته به ډولکې جولي او چغې به وایي چې خبر خو نه یې که نه پلانکې الله په تختو شرمو. حالدار حکم داری چې کله یو سړی تاسو دغه شانتي ووینئ د هغه بیزتی مه کوئ. انسان معذور دی، ممکن ده د خېټه کې څه شی او ګند و چې کله د په خېټه زور وکړی شي نه هاته ووت او کېږي نه. یعنې زمونږ خلقو هغه څیزونه چې هغه د بېعزتۍ نه دي نه مونږ د بېعزتۍ ګڼو. یو سړی چې هغه کې عقل موجود وي او هغه چېرته کې یو مړې لامبولي نو هغه ته به دا اندازه شوي د شریعت حکم سره هغه دا دی چې مړي له کله تاسو استنجا کوئ نو اول د هغه په خېټه نرم نرم لاس ووهئ. منیت المسلی وګورئ خپله، نور لیزاح وګورئ، معلوم به شي څه طریقه باندې هغه را کېنوئ خېټه باندې ور لاس داسې کېدوئ یو چک غوندې نرم ورکې دې دپاره چې که څه ګن بلایي چې هغه وځي. دا حکم نه دی شریعت. پښتون قوم دومره دین نه بې خبره دی چې دې خیرې کوي چاته روم د تختې د شرمولو کې. دا بې دینی دی، دا قوم ناسمجي ده، نافهمي ده. دا قسم خبرې چې مونږ ووینو نو مونږ خاندو، لیکن رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خان دینا مونږ له پکاري چې مونږ دعا وکړو چې الله ستا بنده دی کمزور دی ته خپل رحم وکړي. مونږ به سوا داسې ښه دی پلانې کار کوو تا الله غریب کې راغلی. یعنې گویا کې تاسو ټول معصوم یې او دا کم باندې چې تکلیف راغلی هغه غیر معصوم دی. دا ذهنیت غلط دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو فرمائل یو سانگ مال روڑے دو کجورے اگی سانگ روڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میز بانے اشلو را یو ٹکڑے پا یو کے خدا بلے ٹکڑے پا بل کے خدا اوے فرمائل ترکی میں چدا کجورش دی ترکی پورے با اللہ پا دی عذاب نراولی عذاب پا پس پک بھی. حدیث کو خلقو ویل تاسم بورے دی تازه کې مهاري او عالم نه تاسو بسو آئے اوس د شین بوټه الله له سلام وي نو دې وجه باندې الله دې لا ضرور گئی. یعنی حدیث نه خلک دا معلوم وي، حدیث نه نه معلوم وي. قران کې فرمایي چې و ام من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. پدې کائنات کې هر یو شی چې دی هغه د الله تسبیح ہوئی. که خاوره ده، که ونه ده، که بوټی دی، که ګټه ده، اوبه دي، ام من شیء هیڅ شی نشته دی په ځمکه او آسمان کې الا یسبح بحمده مگر د الله تسبیح ہوئی. اصل کې دا دین د دینه خلکو یو مذاق جوړ دی. حدیث اور یې خپل خیال بجنګی عالم نو ته پوسک عالم بتا پوئے کہ جدا حدیث سے مطلب دے بعد خلق لڑشی نو دی بنیاد وانے قبر کے وہ گل نور ٹم دی سوک بشنش نو گل نور اوڑی تازہ تازہ آگا وہ پا قبر ہے چیدہ جی سواب رسی مڑی دے چاہ بیتا دا تاسو اکثر زمیداری ہے پدے پوئے گئے چی یو اونا یو سانگا کلمونگا کٹکڑی نہیں میانز باندے ناغت دیر وخش نہیں او کنه یو سانگ مونگا پا مینس کٹکو او کی گئی دون آگا دیر وخش نئی سالم آگا دیر وخش نئی او کما چی مونگا کٹکو ناظر ہو چی دا حدیث دا دے مقصد دا غنو ایسا چی خلق واقع دا معجزہ دا دا دیر سانگ سر تعلق نیش ترے دا محض یو علامتی سیزو چی ترکن دا سیز وچ ندے تراغے پورے با اللہ دیوان عذاب سپگئی معجزہ معجزہ قانون نہیں
کہ صدا ہوئے چھے کم قبر مائے دا پاس اونی بوٹی دی گندے اگر با اللہ عذاب نور گئی دا دا ہر ملی دا پارا قیدہ نا دا خواہ غدو ملی دا اللہ رسول دا غی دا پارا اللہ غلی و موجزہ ورکلا اگر او خود لخلق ہوتا یہ سرے غیر مسلمی کافری مشرکی دا اگر پا قبر بانے کے تو دا پاس قرآن مجید امکے دے اللہ با اگر عذاب ورکلی خلق معجزین اب قیدہ نہ جوڑی قانون نہیں اگر دم رضا چھے بنیادی سزونہ منگتد و معلوم شد آگے نظان ساتل بگار دی اگر دا چھے انسان نظان دا وڑو بولو نہ بچ گئی ادویم دا چھے انسان چغلی بالکل نہ گئی یو حدیث سے اگر چھے ضعیف دے المجالس بالامانہ مجالس دا غی دار و مدار پا امانت دارے ہی یو مجلس کے کم خبر ہو شعب ساغال تا دفن گا خواہ کالتا خبر زمون خلق آ خبر سم خبر سوکنو خو رئی غلط خبر بخو رئی دیتر پراپیگنڈی جب بیاوئی اسلام دا نبرداشت گئی دا دا انسان دا عذاب قبر باعث جوڑی گی پدی وجہ خیار سڑی آگئی چاگرنے چغلی گئی اور نو دا سی چگن دے او دست نو چی دے او دست نمزان بچ گئی چغلے نمزان بچ گئی اللہ دا عمل توفیق رکھ اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.